چه زمون پا جب لا اله الا الله وی او د دنیا نا خیرت تزو چه دا لا اله الا الله سر لار شو چه مون دا اللہ بندگان پا دنیا کی یو او قبر تزو چه دا اللہ بندگان قبر تلار شو نو جب با بلده رو را که جب دی پا دنیا کی دا کنزل و سر بلد اکلا نو دا زنکدن وقت که بر پدق جب کنزل چلیگی که دا غیبت سر دی بلد اکلا نو دا زنکدن وقت که من پر دی غیبتو نکه که جبری دا اللہ دا نوم سر بلد اکلا نو زنکدن پا وقت که دا اللہ نوم با پی جاری کیگی ها یو سیز در تخیمه سو که مسواک دیر مگی مسواک راخون پا مسواک صفاکی یو زیادی مگی نو دیکی یو روایت شتا که دا داغ انسان پا جب دا زنکدن پا وقت که بیا کلمه شهادت رازی او چه سوک اپی مخوری داغ پا جب با دا زنکدن پا وقت که کلمه شهادت نرازی زنه جگلی کافر بمری مسلمان بمری مسلمان بی کافر بنمری خوبا دایا اولوی نعمت تیراغی نمحرومی همان بعضی کسان داسی وی اللہ پی رحمو کی اپی میم وی او دا زنکدن پا وقت که پا جب کلمه شهادت مراشی و دا پیم و دا مسواک و میانس که دا فرق ده نو مسواکم مگه او وردم کوه دا لا اله الا اللہ چه جب دی بلد اکلا نو بس دا زنکدن وقت که با انشاءاللہ چه پدیستا جب بلد دنو دا اللہ نوم با پی رازی. یو حدیث پاک که رازی دا بلدیا یو لار در تخیب چه سوک او یا زر کرتا لا اله الا اللہ اوی او یا زر کرتا نو اللہ بولا جنت ورکی او کدی دا جہنم مستحق دے جہنم تا تلے دے نو اللہ با دا جہنم اغا سزا و تا ماف کیو جنت دے تبے کی او کدا بل چا دا پارا دے ہوئے او اغتا دے بخوا نو که اغا جهنمی ولی نبینو اللہ پاک باغم جنت تکی. زمون دا حدیث یو کتاب دی مشکات شریف او دا غی یو شارح دی ملا لقاوی و توی دا غی یو کتاب دی مرقات اغی که یو واقع نقل کرد لوی عالم تیر شوی دی ابن عربی اغوی که دا حدیث می دا نظر نلانده شنو ما زان لم او یا ذرا کرتا ہوئے او چکم من از دی وارثانو اغیل میں موئے او بیا می دا سی یو دو درے نسابا او یا ذرا کرتا یو اوئے بل میں ہوئے بل میں ہوئے لکی میں ساتل چی زکر دا ما پکار شو کچھ در بل مسلمان پکار شو کوئی دمون پا گوان که یو علکو اغا پا صاحب کشف مشورو چی دا دا کشف خاونده کشف دیتا ہوئی چی دا کمشه پا دی عامو زمون پا سترگو پا نظر نرازی نو دی نیکانو خلقو تا اللہ پڑکی چی اغیه دا زلو پا سترگو بینی کمشه چی لری وی دی نیکانو خلقو تا اللہ را نزدی که پی اللہ خبردار کی وی دا یو علکو وی خلقو بوی چی دا دا کشف قاون دے دتا دا بازی پوٹ سی دونم اللہ خی وی ما نمان دا وی یوزل چا دوڑے کڑے وا وی اگا دعوت کی زم ناستو مو دا غالکم ناستو وی دی کی غالک پا جڑا شو دوڑے پا دوران پا چگو چگو یو جلل او دا سیو جلل چی منگیم خپکلو خامخاشی و مسلمان او جالینو بالمسلمان ورطا خپشی منگیم خپکلو و پا مجلس که چکم خلق ناس تو اگیم خپکلن وی ماو تو چلک ولی جالی وی مور می پا جهنم کیو لیدا دوست کشف دی اللہ دا غیلک تا جهنم و خو موری متو خولا چک پلا مور می پا دوزخ کیو لیدا چه غرغنڈی پی بلیگی. ابن عربی وی وی ما پلک اویا زر خمی ویلی و خو پلک پراتلی و چاہتا می غگ نده کلی وی پا دیزلک می پت دا دغی سری علک مور تو بخل غگ می اونو کم می می چی اللہ تا دی علک مور پا جہنم کی پرتا دا او ما اویا زر کرتا لا الہ الا اللہ ویلی دی
اللہ ما دا دے لک مور تاغو بخل تیرے جہنم نو باسی. خوب پا مجلس کی میں سو کم پوئے نقلل چپ پڑکے میں ہوئے. اللہ کو پڑھو نو خبردار دے. اللہ علیم بذات الصدور. وی چی دا می سنگا اوئے وی لک سات پس آغا لک پا آغا روڑا کی پا خندا چو آغا اوخ کی بند نکلے پا خلط خلط خان دی خوشا دے. وی من وردی چی لکا دا خان دے والے وی عجیبا کمال می ولی دل سلی ولی دل. وی اس می لک سات مخ کی مرد جہنم پا غرغنڈو کی ولی دل. او اس می او منت مخ کی اغا دا جنت پا باغون کی ولی دل. اللہ دا جہنم نو استلو جنت تے بوتلا اور جنت پا باغونو کی لگیا دا چکر وینو خوشحال شو. داشنا یو سیکنڈ مخ کی میں جہنم کی ولی دا او لگ سات مخ کی میں اس پا جنت کی ولی دا او میں خاندل. ابن عربی وی لوی عالم دے وی بس دو خبر رات معلومی شو. وی یو خدا چی ما نمانا لکی دا سلی دا لک دا کشف خاون دے نو دا رات معلوم شو چی دا کشف خاون دے پتہ لگے دا. اوی بل دا دی حدیث اگر رشتین والی رات معلوم شو تکا ما خو چاہ دا پا خلی غگ نو کلے کہ نبی علیہ السلام مبارک فرمائی جی چاہ دا پارا دی ام لستن آغا بید جہنم نا اللہ باسی نو ما خو آغا لکتا نو بیلے چی ماستا دا مور دا پارا دا بخلی دی پڑکی میں ورتا و بخل نوی دا حدیث رشتین والی رات را دی لک دا کشف نا معلوم شو. اوی دا لک دا کشف رات پا دی حدیث معلوم شو. تو حدیث تو جنہ ماتا پتہ لگی دا چیدہ لک رشتے آوائی دکا ما خو کلمہ و بخلا اتی سا خبر دے بورا کنا مورے دتا کشف کی گی مورے پا جنت کی ولی دلا. او دا آگا دا کشف دا جنہ دام راتا پتہ لگی دا چیدہ حدیث اندہ نبی علیہ السلام رشتو نے اللہ پہ دا جہنم نے انسان جنت تو بس کشف دا سی یو شہدی رونو نیکانو اولیاء و بزرگانو علماء و صالحین و تراکی